name is Heather, and I'm Ashim Babar Sahib, the Communal Party Management Secretary. I'm a director of the Manavali, Sharano, Juanano, the staff of the Jat Mashprima. But the Nankan Waki, of the Eager Meki, Kasurale, نن دا زمونږ دا ملاقات مو شو دا شمولیت هم تاسو باقاعد وکړو هغې باندې ستاسو د پټۍ رډخه د پټۍ رګړو کارکنان رډخه تاسو نه مبارکي راکوم ما د پته د اشفاکور دا پروګرام دوه درې ځله جوړ کړو او څه پکې زما مصروفیت په داسې راغلل چې هغه رز نه برابرېده تاکہ دو جنا تا اس نے مدد تم کوڑن چلے یو سو روز پکی لگی دی س ایمل کیم نہ صورت حال دا کم چھ دے بیماری او دا وبا دا گج شو س پابند نیم لگی دلی وی سیاسی اگر کو دغم رکو شو تاکہ دو جنا اچھے لگ ڈیٹ شو ننم دا مونگ چرا مختصر پروگرام دا کو نو کہ دا کم حالات جوڑ دی نو پتہ کے حوالے سر مونگ نو مختصر چدا سلا گڑن یا دا گج شو کچھ لگ حالات خشی انشاءاللہ رازو بانتا کہ کلی تا بدر زو خف گرن خط پروگرام بم کوبا اور انشاءاللہ بابر سے خوئے چھے بے خور کے دا پاٹی نوی دا خو انشاءاللہ دا بدا سے منظم کو دا سے بے مضبوط ہو اور خاص کر زدر تا کہ مشارانم وینما دل کا زوانانم وینما نچتا سورا سرے نا انشاءاللہ زما دا یقین دی چې دا پارٹی به دلته کې مضبوطی وکړي انشاءالله باندې مخکې بابر صاحب خبر وکړه خو یې تور باندې کله چې ما ته د اپاچې دا محکمه مې جوړ شوې وه ګو هغه وخت کې هم که ګورې نو دې حلقې نه بل څوک منتخب شي کو ماته یاد دی بابر صاحب دل تک یو روز ماته ویلو چې تراشا او د سبا په دونه تاسو را مې لاغو غواړم او ځان سره د خپل د بیک می انجینران او ټول خلک راولاو چې د دې د زمیدارو چې دی هغه مسائل حل هغه وخت کې هغه ورځ باندې بابر صاحب دا خبر دلته کې وکړه شیرا دین مخ کے دا بابر صاحب دی مشرانو کوشش کرے ہو دی جی دا زمیندار اللہ پارا دی جی آبیانا و نور دا غشتنہ معاف کرے ہو اور اس چونکہ کافی وقت دیر شو آگا ولی آگا کٹے آگا دا غشت دی آگے کے آگا شانتے بیا کار نہ دی شوے اور دا آگے دا وجہ نا اوبچ دی آگا زمیندار تا آگا شانتے نہ رسی فصلونو ته نه رسي هغه وخت کې زه د الله تعالی ډېر مشکور یم چې دا وسې راکو کوشش هم وکړو او د هغې کټو لپاره د هغې د هغه لپاره پیسې منظوري هم کړې محکمې والو هغې وخت کې حالانکه دا خبره هم درته وکړمه محکمے والوں ماغی وقت کے راتوں میں شجید میں خوشی ہوئے کٹھی ریدہ گورے زمین کا پلاغا کہ نرہ جیتا کہ جیدے نمون تابیانا نمیلا لی پدے والے پکار نرے چھ مونگا لے پیسے ہو لگو موتو میں بھئی چھ نور جو نکی لگی ردل تم دیو لگی سس تاسو سو بیا دا آگا وقت سرا دیدیزی منتخب نمائن نگانو چرے آگوی پائے کہ رکاو چنو اچھوڑو خوشی ہوگو ما دلته کې چې کمرز ټولو مشرانو سره ملو شوم او مختلف مسایل موږ اورېدل او پای باندې موږ کار دغه شروع کړو نو دا هغې ټیک یو هفتې پس ته د دیزي هغه وخت کې چې کوم منتخب ایم پي او اوس هم د دیزي د ډیپټي سپیکر دی نو هغه د وزیرالا په دفتر کې اما غو فدونه بیا را وختل چې را دی لپاره مونږه کار شروع کړو
موته به ودی کی دا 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 و فدون میگو کی پروش دی سدره پولیش اخر کی خبره امغه شو چې کم سکیمونه مونږه منزور کړو هغه معنی کار شروع شو کار دغه شو بیا پکې دغه دوران کې تاسو خیالي نو زمونږه د حکومت نه بیل شو نو هغه سکیمونه معنی دغه محمود جان او نورو چې دی وی خپل تختیم ولګولي ادا یو دغه تاثر ورکول کوشش کو چې دا مونږه دغه کړی هغه وخت سره هغه ټول خلکو ته پته وه چې چا دغه کړي دي او زه د بابر صاحب او ستاسو د ډېر زیات مشکورې یم چې دلته کې بابر صاحب جلسه کړې وه او په هغې کې شکریا ادا کړې وه او دا یې ټول دغه ته ښکاره کړې وه چې یاره دا شی چا کړی دی او د دې چې ټول هغه دغه چې دی هغه پورې بابر صاحب سرته دي ځکه چې د ده د علاقې سره مینه وه او ده ده به کوک بل څوک وي هغه وی چې یاره زه خو منتخب نه یمه او چې د چا کار دی هغه دې ډېره کوشش وکړي خو نه بابر صاحب په دې سوچ سره چې یاره دا زما علاقه ده دا زما وروڼه دي او د دوی چې مسله حل کېږي نو په هغې باندې مونږ ټول ښه کار په دغې سوچ سره دوی دغه کړی دی او انشاءالله چې داسې مشران تاسو سره وي دا زه ته یقین را کوم چې تاسو علاقه به ترقي کوي دلته د بعضې ملګرو د بجلۍ خبره وکړه عجیبه خبره دا ده چې د ورسک ډیم سره لنډ هغه کلي هغه خلکو چې چا ورسک ډیم لپاره قرباني ورکړي او هلته چې بجلی پوره نه انشاءاللہ تاسو مخلص خلق دا بابر سے پشانتے خلق چھ دے لاغوی لاس مضبوط کے انشاءاللہ دا مسئلہ وقت اللہ لکھو دا وقت راشی بل پتا بام دا کہو چھ مخلص خلق دا رشی دا سے خلق نا کہ اگا اخبل ذاتی مفادات تک بوری او د علاقې او د خلکو مفادات تیر شوي الیکشن کې چې څه وشو هغه په خپل دی موقعه شته یو خو دا ښه کار وشو چې دې تحریک انصاف ته پوره موقعه میلاو شوه تېر ځلې دا بهانه جوړوله چې یاره مرکز حکومت مونږ سره نه دی مونږ څه نشو کولی هغه بهانه هم ختمه شوه زما خیال دی چې اوس هر چا ته واضح شوی دی چې دی اس قسمه د چا خدمت یا څه دغه هغه شرط چې کوي دې نه مخکې د مولیانو ته موقع ملو شوی دی د دې علاقې نه د ایم ایم ای ممبر هم پاس شوی دی دغه شان چې د پیپلز پارټۍ هم پاس شوی دی ټولو هغه لحاظ سره هغه وکتل زما خیال دا خبره اوس هر چا ته واضح ده چې ټولو ته موقع ملو شي هغوی څه هغه شان تاسو ته ونه کړي مونږ دلته کې په راتلو باندې ملک سلیم چمکني صاحب چې زمونږ د ضلع د پیښور ضلع چیرمین دی هغوی ته هرکلی ویو ما نه پته ده دوی ته اطلاع اطلاع مخامخ دوی مظاهره کول لګیا وه هغې مظاهرې نصیب دلته کې راغلې مشکورې ما نن مظاهره چې هغه یو کس سره زیاتی شوې پتا کال کې او ډېر واقعي ډېر افسوسناک طرح شوې هغې باندې مظاهره کوله هغه حکومت چې هغې په خپله ټول ور وخت دی هغې پاټۍ چې هغې صرف احتجاجونه کړي بل څه نه دي کړي هغوی نن پولیس ته وویل چې په لاټي چارج وکړې او انچو ګیس وچلوې او دغه وکړې دا ډېر افسوس خبره ده د هغې خلاف ملک سلیم صاحب دي نن مظاهره کوله زه د دوی لم مبارکي ورکوم چې دومره صحیح ټایم باندې دوی دلته کې مظاهره وکړه او دا یې ثابته کړه چې واقعي ده چې د دې قوم صحیح نمایندګي چې ده هغه قومي وطن پارټي کوي او دوی په شانتې مرګري سره کوي نو اوس وروڼو زما خیال هغه فرق ډېر صفا واضح شوی دی
انا مخکې دلته کې کاکان دا خبره وکړه چې خلکو ته مکمل پته ولګېده کمې خبرې چې دوی کولې کم دغه کول هغه ټول هر څه همداسې پاتې شو اوس دا وخت دی د خلکو ذهن چې دی دې ته تیار دی مونږ دې ځان تنظیمي طور باندې مضبوط کړو بل جرګې دې جوړې کړو او ودې ګرځو کلي په کلي چې مشرانو ته کشرانو ته هر چا ته ځان ورسوو او په دې خبرې پوه کړو چې بی د دې وخت دا ضرورت دی چې د قومي وطن پارټي او مشر جناب افتاب احمد خان شیرپور لاس مونږ مضبوط کړو نو دا داسې شوه چې مونږ د پښتون کام لاس مضبوط کړو مونږ د پښتنو د حق لپاره چې دی دا خپل آواز هم زیات مضبوط کړو دغه لپاره به کوشش کوو خواري محنت وکړو خواري محنت دغه زما تاسو نه دغه دي دا ځوانان مې چې ولیدل مسله مې نورم سیوا شوه دوی نه زمونږ تمې دي دا زمونږ مستقبل دی انشاءالله چې دوی راسری او دوی محنت وکړي نو انشاءالله د دې محنت په ځای نیسي او انشاءالله را روان وخت چې دی هغه به ستاسو وي انشاءالله زه اخره کې یو ځل بیا د بابر صاحب هم ډېر زیات مشکور یم چې مونږ دا موقع راکړه چې تاسو سره داسې وسو خبرې ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو رالې د ملک سلیم صاحب دي د زید خان دي دا هغوی هم ډېر زیات مشکور یم چې رالو په دې پروګرام کې مونږ سره شریک شو انشاءالله دا مې تمه ده چې تاسو به دا سلسله وخت کې نور پوځئ ډېره مهرباني.